دلیل مهربان خدای پر سپتالی نام درنو لی دنکو سلام خبری سات تخر اخلاص نانسی شنبه د تقریبا سه دویم کال د زمیری او درشما چه داد وزارت در ویشتم زیگلیس کال د آگست میاشتی ل دو ویشتم نتی سر برابر ده پا پایل که ام د مهم خبر نو سرتک په افغانستان کې د بشري حقونو د سرغړونو په اړه د یونما راپورټ ملګري ملتونه وایي وروستیو دوو کلونو کې د بشري حقونو د نقص باندې 800 پیښې رامنځته شوې. یونما 800 داسې قضیې ثبت کړي چې ناقانونه وژنې، خپلسري نیونې، ربړونې، بد چلند او د طالبانو په لاس د تیرو حکومت چارواکو او نظامیانو ورکېدل پکې شامل دي. د نړۍ د غوښتنو پر نه روښانه کېدو د متقي نیوکه متقي وایي نړۍ د رسمیت پیژندنې او ټول ګډونه حکومت په تړاو هیڅ روښانه تعریف نه لري. د نړۍ یو هیواد همداسې نشته چې همدا شرایطو په خاطر په رسمیت پیژندل سوی او د امنی شرایطو په خاطر رسمیت ورنه اخیستل سوی، لهذا دې ته بهانې ویلی شو. په هیواد کې د بد اقتصادي وضعیت په اړه اندېښنه د کډوالۍ نړیوال سازمان وایي 70% افغانان د بېوزلۍ تر کرښې لاندې دي او د ملاتړ لپاره یې 40 میلیونه ډالرو ته اړتیا لري. ما چشمانداز روشن و امیدوار کننده را برای اقتصاد افغانستان پیش بینی می کنیم، اما در عین زمان تقاضای ما از جامعه بین المللی است که نهادهای امدادی را مورد حمایت قرار بدهند. په هرات کې د ممیزو د حاصلاتو کموالی، د هرات بڼوال وایي سږ کال د انګورو د حاصلاتو د کموالي له امله د ممیزو تولیدات هم کم شوي. او القاعده او داعش ته د واګنر ډلې خبرداری. ښه راغلاست، محمد نسیم ستانکزی یم. یونما په خپل تازه رپورټ کې وایي چې په وروستیو دوو کلونو کې په افغانستان کې د بشري حقونو د نقص تر 800 زیاتې پیښې رامنځته شوي دي. د ملګرو ملتونو د یاد رپورټ له مخې په دغو پیښو کې غیر قانوني وژنې، خپلسري نیونې، شکنجه، بد چلند او د پخواني حکومت د اړوندو کسانو تری تم کېدل په بر کې نیسي. اسلامي عمارت تر اوسه د دغه رپورټ په اړه څه نه دي ویلي. یونما یا د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د سازولۍ دفتر په یو تازه راپور کې د هغه څه په اړه چې دوی یې د بشري حقونو نه مراعتول او عمومي بښنې ته د اسلامي عمارت نه پابندي یادوي نیوکه کړې ده. د دغه راپور پر بنسټ په تېرو دوو کلونو کې په افغانستان کې د اسلامي عمارت له لورې د بشري حقونو د نقص څه باندې 800 قضیې ثبت شوي چې ناقانونه وژنې، خپلسره نیونې، ربړونې، بد چلند او تېر حکومت د چارواکو او نظامیانو ورکېدل پکې شامل دي. یونما د 2020 کال د اګست له 15مې تر دې دمه لږ تر لږه 800 داسې قضیې ثبت کړي چې ناقانونه وژنې، خپلسري نیونې، ربړونې، بد چلند او د طالبانو په لاس د تیر حکومت چارواکو او نظامیانو ورکېدل پکې شامل دي. دغه راپور خپرېدل به د طالبانو انزوا نوره هم زیاته کړي. د بشر د حقوق د سازمانونو هغه ادعا به لا تثبیت کړي چې طالبان د بشر حقوق پایماله کوي. خو اسلامي عمارت د یونما دغه راپور ناسم او له حقیقت لرې بولي او وایي دغه ډول راپورونه د یاد سازمان باور ته صدمه رسوي. د اسلامي عمارت له لورې عمومي عفه په ټولیزه توګه عملي ده. د ملګرو ملتونو ځینې څانګې تل د منفي ټکو په لټه کې دي او د پروپاګاند هڅه کوي چې په دې سره یې تر هر څه لومړی خپل اعتبار ته زیان رسیږي. د بشري حقونو څار بنسټ د ښځو برخې مسؤله بیا د نړۍ له لورې له اسلامي عمارت سره پر تعامل نیوکه کوي. هغوی په مهمو غونډو کې د ګډون په موخه ټولې نړۍ ته سفر کوي، سفارتونو ته ځي او سوداګریزې هوکړې لاسلیک کوي. نړۍ په دې ترتیب سره طالبان په رسمیت پیژني او دا چاره د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي منل او د رسمیت پیژندنې په معنا هم ده. حق ابتدایی و حساسی فرزندای دختری سرزمین نادیده گرفته میشه که حق تعلیم و تحصیل است. با امید از اینکه حکومت امارات اسلامی توجه کنه به حق خواه همه شهروندای افغانستان بخصوص زنای سرزمین. د امریکا په ګډون د نړۍ یو شمېر هېوادونه بیا د اسلامي عمارت رسمیت پیژندنې موضوع د ښځو د حقونو د مراعتولو پورې تړلې بولي. امیر خان متقي وایي چې نړۍ د رسمیت پیژندنې د مسلې او ټول ګډونو حکومت په تړاو هیڅ روښانه تعریف نه لري. متقي د غرض زیاتوي اسلامي عمارت د همګړۍ له لاسو زیاتو هېوادونو سره رسمي تعامل لري چې په اند یې دا مسله هم د رسمیت پیژندنې په معنا ده.
د بهرنیو چارو وزارت سرپرست د غرازوای چې تیر کال تر اویا زره زیاتو بهرنیانو له افغانستان نه لیدنه کړې ده. د بهرنی چارو وزارت ملت د دولت حساب ورکولو د پروګرام په لړ کې وایي نړۍ د رسمیت پیژندنې او ټولګډونو حکومت جوړېدو په اړه مشخص تعریف نه لري او په دې تړاو یې کوم مشخص شرط هم نه دی وړاندې کړی. د نړۍ یو هیواد همداسې نشته چې همدا شرایطو په خاطر په رسمیت پیژندل شوی او د امنی شرایطو په خاطر رسمیت ورنه اخیستل شوی، لهذا دې ته بهانې ویلی شو. پاتې شو داسې څوک د افغانستان په اړه څه وایي یا څه اظهارات کوي. د دنیا یو ملک یو هیواد همداسې نشته چې هغه دې رقابت ونه لري. د بهرنی چارو وزارت سرپرست زیاتوي د ستونزو د حل لپاره باید د خبرو اترو لار غوره شي او اسلامي امارت په سیمه کې بې ثباتي د افغانستان په ګټه نه بولي. په دوو برخو کې موږ همکاري کړې له پاکستان سره، یو داسې د پاکستان د حکومت او د ټي ټي پي د دواړو په خوښه باندې موږ د دوی تر مابین د مذاکراتو کوربتوب کړی ده، سهولت هم ورته برابر کړی ده، متعدد ناستې کړي دي، خبرې کړي دي او په خبرو کې تر ډېره حده پرمختګ هم شوی و. خو داسې نظام بدل شو په پاکستان کې یا هر څه چې نور پیښ شو د دوی داخلي موضوع ده، هغه خبرې انتها ته ونه رسېدې، پرمختګ پکې وشو. دا زموږ یوه همکاري وه. امیر خان متقی د هیواد د ښه امنیت په تړاو وایي تیر کال زرګونو بهرنیو وګړو د افغانستان له بېلابېلو سیمو لیدنه کړې چې دا د ښه امنیت د تامینېدو ښکارندویي کوي. په تیر کال کې اویا زره کسه چې په هغه کې لس زره یوازې د اروپایي هیوادو دي، دغه کسان افغانستان ته راغلي دي او بیرته تللي دي، او چېرته هم د یوه کس هم وانه اورېدل چې کوم ضرر ورته رسېدلی وي. د بهرنی چارو وزارت سرپرست بیا په هیواد کې د وسلوال مخالفت د نه ملاتړ په برخه کې د نړۍ ډاډګیرنه هم وستایله. ملت د دولت حساب ورکولو په دغه پروګرام کې د بهرنیو چارو وزارت د کنسولي چارو رئیس بیا هیواد ته د ګاونډیو هیوادونو له بندخونو د 3500 هیوادوالو د رارېږدولو خبر هم ورکړ. د کورنیو چارو وزارت سرپرست غور ولایت ته د سفر په لړ کې نړیواله ټولنه په تیرو شلو کلونو کې په افغانستان کې په بې اتفاقۍ او وینې تویولو تورنه کړې ده. سراج الدین حقانی زیاته کړې چې د لویدیځ هیوادونو له فشارونو او زور ازمایلو سره سره افغانانو د اشغال پر وړاندې په یووالي سره جګړه وکړه. نوموړي په هیواد کې د پراختیایي او بیارغونې پروژو د پلي کېدو لپاره د اسلامي امارت له هڅو یادونه وکړه. حکومت کې بیا توازن پکار ده، ښه اخلاق پکار دي، ښه تعامل پکار دی. او دا حکومت چې کوم دی خپل حکومت ده، خپل عمارت کې دی، دې کې لوی کبر ظلم زور پرې پکار. په ترکیه کې پر یوې افغان کډوالې د جنسي تیری په تور دوه ترکی سرتیری په 23 کلونو زندان محکوم شول. د رپورټونو له مخې دغه دوو ترکی سرتیرو د تیر لمریز کال په مرغومې میاشت کې د ترکیې په ختیځ وان ولایت کې ایران ته د افغان کډوالو د اړولو پر مهال پر دغې ښځې جنسي تیری کړی و. ترکی رسنۍ خبر ورکړی چې د ترکیې د یوې محکمې لخوا د دغه هیواد دوه سرتیري پر یوې افغان کډوالې ښځې د جنسي تیری په تور په 23 او 28 کلونو بند محکوم شوي دي. د رپورټونو له مخې دغو دوو پوځیانو د تیر کال د مرغومې میاشتې په 2مه د ترکیې په ختیځ وان ولایت کې ایران ته د افغان کډوالو د اړولو پر مهال پر دغې ښځې جنسي تیری کړی و. بلخوا د کډوالو د حقونو فعالان پر دې باور دي چې د بې وزلۍ زیاتوالی، اقتصادي ستونزې او د کاري فرصتونو نشتوالی له هېواده د افغانانو د ناقانونه کډوالۍ اصلي لاملونه دي. برای بهبود اوضاع مهاجرین جدا از گفتگوهای دیپلماتیکی باید مسئولین امارت اسلامی زمینه اشتغال و زندگی با ثبات را برای شهروندان فراهم سازد تا مانع این نوع مهاجرت ها گردد. آخوا په پاکستان، ایران، ترکیه او د نړۍ په نورو هیوادونو کې افغان کډوال وایي چې په بد وضعیت کې دي او د زده کړو، کار او د وګړو له نورو حقونو بې برخې دي. متاسفانه در مورد حق حقوق مهاجران که در جهان اگر بگوییم مهاجران افغان اصلا در حال حاضر نه حقی دارن نه حقوقی دارن که از طرف کدام کشوری و یا نهادی تأمین شود. ما شما هر روز تماشا میکنیم که چی در پاکستان، چی در ایران، چی در کشورهای دیگه، چی در کشورهای اروپایی و غربی مهاجران افغان از طرف پلیس، از طرف اشخاص ها هر روز لاتکوب می شوند.
د پداس حل کې د چې پورستیو کلونو کې د ترکیه په ګډون د افغان کډوالو پر وړاندې د زینو هیوادونو د نظامیانو د ناوړه چلند په تړاو بیلابیل رپورټونه خبره شوې دي. د پاملرنې بنسټ په خپل تازه راپور کې وایي چې په افغانستان کې 80% نجونې له زده کړو بې برخې دي. په دغه راپور کې همداشان راغلي چې له زده کړو د نجونو بې برخې کېدو د دغه هیواد اقتصاد ته 15.4 میلیارد ډالره زیان رسولی دی. په ورته مهال یو شمېر نجونې زده کوونکې یو ځل بیا له اسلامي امارت غواړي چې د زده کړو حق ته یې درناوی وکړي او د ښوونځیو دروازې پر مخ پرانیزي. لشپګم ټولګي پورته د نجونو د ښوونځي له تړل کېدو څخه باندې 100 ورځو په تېرېدو سره یو شمېر زده کوونکي وایي تر اوسه په دې برخه کې له ناڅرګند برخلیک سره مخ دي. 15 کلنه ارزو چې د نهم ټولګي زده کوونکي ده وایي هر ورځ په دې تمه وي چې د نجونو پر مخ به د ښوونځیو دروازې پرانیستل کېږي، خو د 100 ورځو په تېرېدو سره ورو ورو دا هیلې له لاسه ورکوي. 700 روز میشه که نه دروازه مکتب به دخترها قلف است، دیگه اینه چی واز نمیشه. این خیلی ما شما با امید بودیم که حالا واز میشه، حالا واز میشه، هیچ واز نشده. د پاملرنې اداره بیا په یو راپور کې وایي په افغانستان کې دم ګړی 80% نجونې له زده کړو محرومې دي او دغه محرومیت هیواد ته د څه باندې 15.4 میلیارد ډالر زیان اړولی دی. بناً افغانستان فعلاً یعنی درهای نور و علم و دانش را بسته برای دختران دانش آموز و این تأثیر بسیار منفی به مسائل اجتماعی، سیاسی و اقتصادی کشور ما داره. یو شمېر زده کوونکي بیا وایي زده کړې له بنسټیزو حقونو دي او اسلامي امارت ورته باید درناوی وکړي. که ما از مکاتب خود دور شدیم یا بگ نحوه از تمام نهادهای آموزشی دور شدیم. می داشتیم دروازه مکتب بعد از 2 سال باز شود که فعلا هم دروازه مکتب بسته است و ما از امارات خواهش میکنیم که دروازه مکتب دوباره برای ما باز کند. اسلامی امارت د 1400 هجری لمریز کال د وری پر دریمه لشپږم ټولګي پورته د نجونو د ښوونځیو تک تر امر رسانی وزنډو چې د اسلامي امارت دغه فرمان په کور دننه او بهر ګڼ غبرګون نه درلودل. د کډوالۍ نړیوال سازمان په افغانستان کې له اقتصادي سقوط خبر ورکړی. یاد سازمان په یو راپور کې ویلي چې 80% افغانان د بېوزلۍ تر کرښې لاندې دي او یاد سازمان د دغو کورنیو د ملاتړ لپاره 40 میلیونه ډالرو ته اړتیا لري، خو اقتصاد وزارت د دغه راپورټ په ردولو سره وایي چې په هیواد کې د اقتصادي ودې لپاره هیله منتیا شته. د ملګرو ملتونو د اندېښنو په دوام دا ځل د کډوالۍ نړیوال سازمان په افغانستان کې د اقتصادي سقوط خبره کوي. د دغه سازمان په وینا د افغانستان څه باندې 80% وګړي د بېوزلۍ تر کرښې لاندې ژوند کوي. د کډوالۍ نړیوال سازمان په دغه راپور کې ویلي په روان زیږدیز کال کې له 60 زره اړمنو کورنیو سره د مرستې په موخه 140 میلیون ډالرو ته اړتیا لري. د اقتصادي چارو ځینې شنونکي بیا د اقتصادي ستونزو سرچینه سیاسي ستونزې ګڼي او په وینا یې څو سیاسي ستونزې حل نه شي بشرپالې مرستې به د بېوزلۍ ګراف را ټیټ نه شي کړای. مشکلات فقر و بیکاری در کشور تا زمانی که تعامل سیاسی صورت نگیره و مشکلات سیاسی ما با دنیا حل نشه و حکومت خود دست به کار نشه و پروژه انکشافی و تفسیر حرکت نته، خیلی مشکل است که با کمک های بشر دوستانه و کمک های اکبر مصرف ما گراف فقر کاهش بدیم. ما متکی به خود بوده باشیم، رفاهیت اقتصادی را در داخل سرزمین خود ما به مردم فراهم کرد. د اقتصاد وزارت مسلکي مرستیال په هیواد کې د اقتصادي سقوط مسله ردوي او زیاتوي چې د اقتصادي پراختیا لپاره یې وړاندوینه کړې. ما چشمانداز روشن و امیدوار کننده را برای اقتصاد افغانستان پیش بینی میکنیم، اما در عین زمان تقاضای ما از جامعه بین المللی است که نهادهای امدادی را مورد حمایت قرار بدن. د وزګارتیا د زیاتوالي او د بهرنیو مرستو د کموالي په دوام د ملګرو ملتونو پراختیایي پروګرام وړاندوینه کړي چې د راتلونکي کال تر نیمایي به شاوخوا 90% خلک د بېوزلۍ تر کرښې لاندې ژوند وکړي. د ایران د بهرنیو چارو وزارت د دغه هیواد د حقابې د ورکړې لپاره له هلمند سیند پر میاشتنۍ ارزونې ټینګار کوي. د یاد وزارت ویان د یوې خبري غونډې پر مهال وایي چې د هلمند له سینده د ایرانی پلاوي لومړۍ لیدنه د دواړو هیوادونو ترمنځ د مثبتو تعاملاتو څرګندونه کوي. بل لور ته د بهرنیو چارو وزارت سرپرست هم وایي چې د تهران د قانع کولو لپاره ایرانی پلاوي ته له هلمند سیند نه د لیدنې زمینه برابره کړه. د دهراو د اوبو له مرکزه د ایراني پلاوي له لیدنې وروسته اوس د ایران د بهرنیو چارو وزارت دغه لیدنه د کابل او تهران ترمنځ د رغنده تعاملاتو پیلامه ګڼي. د دغه وزارت ویان له دغې دستګاه لیدنه د تړون یوې برخې ته ژمنتیا بللې ده.
بازدید هیئت فنی به منزله ما این رو به منزله پایبندی طرف افغانستانی و عمل به بخشی از معاهده سال 1351 هجری شمسی در بحث رودخانه هیرمند قلمداد میکنیم. ښاغلی کنعانی وایي چې د ایران د عقابې د ورکولو په موخه باید هره میاشت په هلمند سیند کې دغه ډول ارزونې ترسره شي. ارزیابی حقابه جمهوری اسلام ایران مبتنی بر میزان آب طبیعتاً این گونه بازدیدها بر اساس معاهده باید به طور مستمر در فواصل منظم ماهانه صورت بگیرد. بلخوا در بحرانی و چار وزارت تنگار کوي چې له هلمند سیند د ایرانی چارواکو له لیدنې وروسته د هغوی اندېښنې لرې شوي دي. بالاخره موږ په دې وتوانېدلو چې ایرانی پلاوی ته دا زمینه مساعده کړو چې هغه هر څه مشاهده کړي او بالاخره یې قناعت وشو او تاسو به د دې اظهارات اورېدلي. له دې ټولو سره سره د اوبو د چارو ځینې کارپوهان پر دې باور دي چې دواړه هیوادونه باید د اړیکو د ښه کېدو لپاره د یو بل اندېښنو ته مثبت ځواب ورکړي. داسې عقابه چې 51 موږ نو اوبه خو اضافه نه شو راوړلی چې دوی جرفه کړو، هغه د 51 موضوع چې د هغه د موسی شفیق په وخت کې چې کومه مایده سوې ده، دا د ملت هم غوښتنه ده، دا د ایران هم غوښتنه ده، زموږ هم غوښتنه ده چې یو توافق سوی دی. په معاهده کې دغه څه نشته دي چې هغه د دوی ته د دې اجازه ورکړي چې هغه د دوی لاړ شي او د هلمند د کجکي بنده وګوري، د هلمند سیند خو باوجود دی بیا هم اسلامي امر دوی ته اجازه ورکړه. دا په داسې حال کې ده چې تر دې وړاندې د افغانستان لپاره د ایران ځانګړي استازي او په کابل کې دغه هیواد سفیر ویلي و چې د ایراني پلاوي څېړنې ښیي چې د روان کال په زمري میاشت کې د دهراود له دستګاه نه د تیریدونکو اوبو جریان د عادي 20 کال تر میاشتنۍ کچې کم دی. درنو لیدونکو اقتصادي خبرونو ته خره اخلاص. هرات کې یو شمیر بڼوال نورو هیوادونو ته دغه ولایت د ممیزو حاصلاتو د صادرېدو غوښتنه کوي. د دوی په خبره سږکال د انګورو د حاصلاتو کمښت له امله د ممیزو تولیدات کم شوي او په کورنیو بازارونو کې بیه هم خورا ټیټه ده. په ورته مهال د هرات د سوداګرۍ او پانګونې خونه ډاډ ورکوي چې د دغه ولایت با کیفیت ممیز به د سیمې او نړۍ بېلابېلو هیوادونو ته صادر کړي. د هرات تازه ممیز چې لونه وروسته په ممیز خونه کې چمتو شوی دی. یو شمیر بڼوال په کورنیو بازارونو کې د دغو ممیزو ټیټې بیې او نورو هیوادونو ته له نه صادرېدو اندېښمن دي. دا قسمت صادرات برای دیقان، برای زراعتکار، برای باغدار کوشش جدی بکنم از اینکه هر مملکت به سر زراعتکار زنده یه. سږ کال د انګورو حاصلاتو د کمښت له امله د هرات په بڼونو کې شته ممیز خونې هم له هر مهاله ډېرې تشې شوي دي. د بڼوالو په خبره د سیمې له هیوادونو د بې کیفیته ممیزو وارداتو له امله کورني تولیدات ورسره د سیالیو وس نه لري. کشمش پاکستان از ایران انګور میارن، کشمش میکنن، کشمش بازار کشمش مارن پیرین آورد. این کشمش خونه که فعلا ما اینجاگا این پارسال ایر به دو دفعه پر کردم، این سال یک کنجک یعنی چند چپری که شده همینای میبینیم که خیلی کم دیگه. د هرات د کرنې او مالداری ریاست هم وایي چې سږ کال د تیر کال په پرتله په دغه ولایت کې د ممیزو تولیدات 50 سلنه کم شوی دي. خوای بخوای خوای نخیر تاثیرات خود داره دیگه. وقتی که انګور کم بود حتما تولید کشمش هم امسال کمتر خواهد بود. د هرات د سوداګرۍ او پانګونې خونه هم وایي چې د ممیزو د صادراتو په برخه کې صادرونکو ته اسانتیاوي رامنځته کړي دي. د دغه خونې د مسؤلینو په خبره سږ کال د تیر کال په پرتله له هرات څخه نورو هیوادونو ته د ممیزو تولیداتو په صادراتو کې 10 سلنه زیاتوالی راغلی دی. سال گذشته هم صادرات داشتیم و در حدود 3699 تن که اشاری 730 کیلو دیگه بوده و ارزش 4,532,000 و همسال هم در 5 ماه که امسال گذشته در حدود 1113 تن تا فعلا صادر شده. د هرات د کرنې او مالداری ریاست د شمیرو پر بنسټ تیر کال په دغه ولایت کې 14,000 ټنه ممیز تولید شوي، خو سږ کال دغه شمیر له 20,000 ټنو څخه لږ شوی دی. هرات کې د ممیزو د کمښت اصلي لامل هم د وچکالیو او د تیر ژمي سړې هوا له امله د انګورو د حاصلاتو کمښت بلل شوی دی.
بهرنیو چارو وزارت وای چې په تیر یو کال کې د سیمې هیوادونو ته د توکو د ترانزیت په برخه کې لاسته راوړنې درلودې. د یاد وزارت سرپرست وای چې په تیر یو کال کې له افغانستان نه د ترانزیت په بڼه تر یو میلیون ټنه زیات سوداګریز توکي لیږدول شوي دي. په ورته مهال د اقتصادي چارو یو شمېر کارپوهان د منځنۍ او سویلي اسیا هیوادونو په اقتصادي وده او پراختیا کې د افغانستان موقعیت مهم ګڼي. ترانو لیدونکو هم دې سره مو لمر کې خبري ساعت پای ته ورسید، خو په تلو نیوز کې تر لږ ځنډ وروسته دوام لري.